الب خان صاحب زستا سو ډیر مشکور يم چې تاسو زموږ د بدرې خبرې وره دي جی ز ډیسیبل ما اکسیډنٹ می کړو د لاس می ماته د سپوغو د اپریشن می کړی مونږ جی یو کمره کې اته کسي والده می ما سره د 15 ماشومان يم دي نو یو خو دغه کمرې د تکلیف ته ماته ډیر د بود ونی مو کټو کمره ده نو زمو دومره وس نشي چې ځان له بل جوړ کم چیرې یا د والده پکې می وی یا پکې مونږ یو د ماشومان مغټیږي وخت سره سره او بل دا خبر د جی دا رمضان شروع دی نو دا ماشومان چې غیر چا پیرو ګوري چې لانکی دار وړ دار وړ نو موږ لم بیا افسوس راشي چې او هو دا ګوره نو دا موږ خپل مو وس نشه جی د تاسو ډیر مشکور يم چې تاسو ما سره دا وس مناسب مرسته وکړه ډیر کتون کو سلامونه د جمعې مبارک ورځ دا رمضان المبارک ته د رحمتونو برکتونو د عبادتونو د لوټل میاشته د صدقاتو د خیراتونو د زکاتونو میاشته خوش قسمت دی خلک چې پخپلې مخوړه او د بل په بچوې مخوړه الف خان شیرپوول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق الحمدلله په دغه سخت ماحول کې چې د پتنې دور دی او هر طرف نه خلی وازی دی د غریب تر رزق ورکول کې د خلکو ته مشکلات دي خو بیا هم الف خان شیرپو خپل کار جاری ساتلې ګرانو کتون کو دا یو ورور ډیر سپید پوشه خلکا پرونه دا یو کس وی وی هغه خلکا ډیر خوشاله دي چې غریبانان دي وی غوی قرار سشته خو چې وی غو سپید پوشه دي نه خپه دي هغه وی کری سم نشته څوک چا ته لاسوم نشنی ولی دا د خیش کو نو خار نه راغلی نو خار خلکو د 15 لوریانې دي دی به تاسو ته په دې سقر وخکاری خو دا یو لاس کار نه کوي خو دا لاس چې کوم دی دا کار نه کوي بل د دې سپوغز نه لاندې چې کوم دی نو دا پریشنو نه کړي نو دې د زور کار نشي کولی ساره ټلیفون کوم ورته چې زموږ سوسیې بدل سره کو او راشه نګران کو ته تاسو ته وړاندې کو څنګه جون تیلی دا لاره هم دی جی ما ماستر کړی په دې غریبې کې او استاد وګوند خلکو را سره مرسته کړی دا او ما خپل سبق جاری وساتلو نو اوس حکومت هم پته نه لګي جوړون دی او کولی جی الان کې زمون خپل ډیسیبل کوټه ده نو موږ وتی خیر د کلاس فور مواله شرطه مالی مواله او موږ رده چې دا باقی جون لګ په سړی په سکون تیرګي تر کومه بد ا دیاړې کوجی په دې لاس باندې چې زه افتل سره د کار کوم بس بیا د دې د اډو کې روزي نو زه دا غنه پریشان يم دا وته چیرې مهرباني کې خیر من کانټریکټ بیس باندې ځان سره والي خو چې دا باقی جون لګ سړی پاراتې تیرګي نو سپوز نه خون د زور کار دې شکو اه جی نو بس دا وس مطابق کار کو جی نو سبق بل ته خونه شو کې ناسه پینځه لوریانی او جی سب خود نه غواړي بالکل غواړي جی خامخا لا وړي دي خو رو جماعت کې سي دا الله رحم دا وس مطابق چې سي وینو غل لا ورکي نو څنګه په کوم امید دلته کې را لی ولې دا ظاهر کړ چې هر راشم دا ما تاسو سره ملاقات ډیر ارمانو ما ير دا بس الله خان صاحب سره لګ ملاوي کوم بده دا پار را لم سره ملاقات لګره نو ملاقات لجی نور ضرورتونه نشته ضرورتونه خو ډیر دي خو دا سړی سویل شي سن شي ویلې ها جی دا که ضرورتونه سره سره ملاقات تم خواهش ملاقات مډیر خواهش جی ما چې شادي کارت شته چې ډیزیبل نه خدا پکې ها جی ما وی چې زما دا خبر تاسو ورسه چیر دا ډیزیبل دی دا ماستر کړی دی او منډه تړې مډیر واله ها او بس سو کوم زما आवाज نه ورږي چې لکه ما مطلبی خلکو ته ورمخه کی چې دا حقدار دی د د لګو ګورې 2% کوټه را په 2% کوټه کې هغه 13 وزیرالانو ها جی هغه 40% اعلان کړو خاص اعلان یې کړو نو عملی کار خوشته دي نه چې دوی عملی کار کی او دا حقدار دی د پدې دغه باندې دا یو سره جنډه وی سر جی ها سپیشل پر دا ویل چیر دی پیجی دی خدا ویل چیر دی خدا سره نه خم پیوی او جی دا خم پیوی اری ها دا ویل چیر هم پدی ځای کې لګی دی لګورې دا می پدی باندې دی وزیر اعلی صاحب تم خې مچ یری جی پنځه لوریانی دی خغدار دی ماستر تعلیم یې کړی دی ماستر تعلیم سوشل ویل پیر والا ته موایو چې دا سه خلک چې کوم دی لموقع ورکې نمبر دی سه موبایل 0313 9787267 بیوه 0313 9787267 صحیح ګرانو کتونکو اخ پنیغه د سر امداد کول شي مالی مرسته او سره کول شي ضروري نه چې ته نوکری ملو شي د خپل روزګار هم کول شي دکان هم کول شي وستا ستاون ضرورت ته ډیر مننه خوشاله